خیرونه ملګرو، نن چې کوم دا سپینه ټوپۍ موږ په سر لګولې ده، د دې شاته دوه بنیادی وجوهات دي. هغه ستاسو وړاندې ږدمه. یو وجه خو دا ده چې نن ورځ د جمعې ده، بله دا په دیر کې یوه روایتي ټوپۍ ګڼلی شي، که څه چې دا کلچرل ټوپۍ نه ده. البته دا روایتي ټوپۍ ده، په دیر کې زیات خلک د 70s نه یا 60s نه وروسته استعمالوي، او دیر نواب به هم دا ټوپۍ پسروله. خو نن چې کله ما دا ټوپۍ پسر کړې ده، نو د دې شاته یو بیل تناظر، پس منظر او یو حکمت هم دی. هغه حکمت چې دی نو هغه احتجاجي دی. یعنې تاسو ته پته ده چې نن یو مسیا ده، او په دیر کې خاص کر زموږ د دیر مشران چې هغه د دې ټوپۍ، بلکې زه به یې لږه کږه کړمه، نو هغه د دې ټوپۍ خلق دی، اهلیان سپید ټوپۍ، او د هغوی هغه ماتم دی یا خفګان دی یا سیاه د احتجاج دی. نو په دې خاطر باندې زه هم دا خپله ټوپۍ لږه نوره کږومه، او ستاسو د مخې چې دا یو احتجاجي غوندې بس تاسو وګړئ چې زه په احتجاج کې عملاً خپلو ملګرو سره، یاران دوستانو، خپل د علاقې خلکو سره یو مسیا مناوامه، او په احتجاج کې بهرحال شریک یم. نو ډېره مننه. البته زمونږ چې کومه ډېره لرغونی او ډېره پخوانۍ او تاریخي کومه ټوپۍ ده د دې روجونو، هغه بیا د تیلې ټوپۍ ده که چېرته پیدا کېږي، نو یقینا چې موږ چانه قرض یا څه چانه جب والې، موږ به یو ټوپۍ، ما او میرباچا صاحب او دغه نور ملګري دلارام صاحب، موږ ټول به غواړو چې یو ټوپۍ دغه تیلې پیدا کړو. که چا په لاس جوړه کړي نو بیا خو ډېره ښه ده، او که نه وي نو دلته خو لو کلي موږ ته معلوم نه دي. دغه روایتي ټوپۍ را پیدا کول په دغه کې راسره مرسته وکړي، او دا نننۍ ټوپۍ چې لږه کږه ده، نو دا څنګه چې هغه جنډه کږئ، جنډه چې سلامي یا هغه څوک کې لږه راښکته سرنګو، نو بس تاسو دا وګڼئ چې زما دا ټوپۍ په دې وجه سرنګو.